نازولو ستړی مشه بلکې راځه چې دمم کو ځکه چې شاباز ګړه دو د ستړو ځای دی زموږ زړه ستړی د دې دپاره دي چې تاسو مشغول کو د دنیا جان ستړی د اکبر بچا لټان را سره دي هلکه دغه سوداګره جی ما میلې دې څنګه روان دي نه زما خو څاروی ډېر زیات خرڅېږي ځکه چې مخه دا اختر دو د مسلمان قرباني خو چې تو راته وشي نو به د سانډا غوی نه ډېر حالت خراب دومره د غویارو سانډا غانو خود به وینو چې چټي په چټي باندې الهالي نو یې بده ګوره خاري بابو زما حالت خراب دي خاري بابو چې ته خبردار بخار کې اوسې نو بس ټیک خو زما سره بازادي دي دا خو زه د پیښور ناراض مې چټي پر پرځه کتاب سره کینم خاري بابو نو بس استاد ته مونږ سوي لالا بر دي مونږ خو کشر ښکار بتنې لګي استاد ته چې بس لالا بده ته ویو زنو خدا وایا خاري بابو خاري بابو ټیک ټیک نه سپینه جامې دی غوښتې دی ګوره مطلب دار په خار کې اوسې تک سپین مخ ته لکه د ډوړې په شان پړکې په پوس کوم راته ویل شي سو پېت پوس په پتن نه وی سو پېت پوس یې مو کني مونږ ته څه پته لګي سو پېت څه ته وي سپین ته وي پوس څه ته وي پوسات دا غوښتنه د جامې می سپین دی سرمنه می سپین ده خو سو پېت پوس مونږ نور څه اجي داته سخوري په دې خار کې را لسی یاره ما په شپه کوله غوته زه سخورم تر ته وایا چې زه به ما ډیر خپه ما زما دې رنگ ته وګوره تک تور دین ورونو ټول لا بي خي سزا ما مخ دا تاسو ته تاسو شهزاده وي نو وري وم کنه خو تاسو خو ته په خوانه چې زه دې پیږم نه نه په خوازه دا شنو په سر می خمه دې دار ویختو خالکو ما شون پن کې بغیر دې دم ستا شان نه بل بدرنګي جدا شه دو بوډا تو جدا شه چاله کوم بدرنګ خو زه بیا گزارو راټیسټ پاس دې جوړو ویخته مې ته جوز بوډا جنغه دې ستا پاتم خراب شو اوس خو اوجړي چمن دي جی بس هي کوم سترګې مې مته ډېر خبرې مې خوار شو اوجړي کیمپ اسلام آباد زورت جی اوجړي چمن مې چمن چمن غړي رقي داري مې ګلون لپاره کې خمه داري بس نو اوس په خزان راغلي دي اوجړي چمن اوس په خزان راغلي کوم سترګې ډېر خبرې مې کوم کوم سترګې چاته وي نه ډېر نه سترګې نه نو کوز دې ته ته وچی ګنجیا ودي وي کنه بیا تورا بیا بس ایس بمې سبای ته مطلب دا دی ګور ته تا ته من ارسویلی شو ته چي دی هیرو هیرو او خدای دې ظالمه د دغه غ سر پیچک نه غ په ډوډو په سر پیچک نه غ هغه غدېلې غونتی کی نه پته نه سارو خبره سارو خبره دا چې حالت هم ډیر زیات خراب دی په ګرمه کې را باندې د یخنه ته براغلی د ساروی کم دی پته نه میلې د شویانی پرتی شته دی یخنه ته وګوره دا ګرمه ده دیسه ګډه نه جوړه مې بیمار ام پی سی په ګرمه ګرمه یخنه ته بره اصل لالا دا یو خبره مې په یخنه کې را باندې ګرمه ته بره غلې ده تاسو په یخنه کې نه په ګرمه کې را باندې یخنه ته بره غلې ده ټول لچم په یخنه کې دا باندې ګرمه ته بره غلې ده دا یخنه ده ګرمي دا یخ جمع ده خدای دې غرق استغفر الله دا دروغ چي پته لګا آرام خورې نه جی دا ولې پیرا غلې ده یاره په نامه کې څنګه ته خورې دروغ خل لاله وي ساروی چې دغلا ساروی راول دغلا ویم زما د ستا په خسر قسمی په سر می د ستا قسم چې دغلا نه راولم خلک را نه راولي چې خلک نه ماته څه پته لګي ارزانې ته زو اخلم نور سی غلی غلی ویم غل به دغه پلاری غل به ستا ته وي دغه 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 راج کومار راج کومار کنسل پر کوي بلته دا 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 په بګینی دا بني مسره وروبر احتجاج وکوي نو ټیک شو پورمن ازادي براوله پورمن انقلاب براوله کنزل بنکوي کنزل بنکوي د وجري د روايات او خیال وساته دا خو دوک ما خو نه دي زه خو اکټر سنيم او دوه مدار یار چې ته گزارو نه مکو خي سشي ویني نه ذات چې دا مټ وې راوي ما ته دا چې لګي کوسړ اپ سپيني ځای مچانو باندې ام بي نه چې هغه داسې ونی د شریشت دار دي چې دار شریشت دار دي یاره بس پیم ته دا خبره پریک دا هغه سوال جواب کوي خاري بابو پری دا کار ته پری دا چې لالا دا اوسګار خیر له بیگانا بلس پزر کوټ هډا کې روانو تا د شپې په کوټ پړک زه مشایره ولا لاغه ته لاړو یاره زوره ور دی یاره دامه تاسو ولې دې پر دوه لوړو خواندو نه سمې ګیرا شهرانه یاره لالا روز او ستر ګو زول په سره سړی توپ کار کوي بچول د وخت خو دې خبره دی وته سم خبره دی لالا زما خبره ده تاسو ما شاعری اوریدلې ده ته پریک ده خزه خطو را روان نو سجلو دا مې ولیدو نو سجلو دا څنګه ته لا ور سره وا وړو کې زوی و سره او اوس په پ چابړي کې چولیو او 5000 روپے کې لوي خرصو وړ وړ کوتري ته دا غوډه ځای نه سو د توګه کلو چې ځا جوړ سمې ده سمې ده که خرګوش ته سوې
دا داسې چنو یره دا موزګار دی دا کچا ماشوم شیو د دې دغه د دې غوا کچا بچی ورکوټ نو بس مطلب دار خلک وی دا ملال دی نو بچی څنګه و شنو بس ته میغه لال زړوند ما ما غوا غوګونو نه پیژند دا پریک دا ز چلو دا وی دا غوا بچی او ته سپه او ته زره کیلو خدای راته وای چې ته خدای ظالم دو نظرم تک چې دا غوا تازه بچی خرڅو دو نظرم هغه کې چې خوري لاره د ندی پرې خېټو نه نه چوس پسه پډیران کې پروت او ښای بین کین دا غنه دا کنه چې بل سړی یو خوري مرده خرڅو نه یاره وې مچ څنګه پیدا شو بس معمولی چا په کله قیده بچی ستنه لال ول کچاخ واخه وو مسلمان ډیر دا خبره راز ودونه بد ولګي دا ډیر ظالم دی ډیر ظالم دی ډیر ظالم دی مړه نو ټول دنیا ظالم ده نو کوم پکې حلال شي بچی دا کړه دراله خپک پرې دا چې دا خپل خوشاله کما پسې خوشاله استاد سره ناشته کنه رور استاد برات سووی ير استاد دې زره ته سووی چې داړه می خوشاله شي خلک هغه دا سخه یا دا بالکل هغه ماشوم بچی انده ظالمان خرسی نه سید جی رحمان بابا یو بئی هو صح پون بول ارشاد خچی صحیح اولی پزڑ کی پغرور با اغن خاکڑی خطا پہوا پہوا مغور آسمان تا تپا سلکی جزموں کی دمر سختے خوارے دیوی پخوا کی اے رحمانا اے رحمانا اے رحمانا ولی نمری لا پخوا تلمی پزڑ وری گی دہن سرکا جشتو کی بریا دی گی دہن تاجدار زار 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 خواجہ زار تتا نظار اے خواجہ زار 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 خواجہ زار تتا نظار کلمی پزڑ وری گی دہن سرکار جشتو کی بریا دی گی دہن تاجدار I'm not.
पैगंबर यादी दहिन सरकार कलमी पजड़ वरी दहिन ताजदार राजा जार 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 राजा सारदा नजार जार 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 राजा सारदा नजार अल्लाह मुहम्मद चार यार अल्लाह दहिन सरकार कलमी पजड़ वरी दहिन ताजदार जार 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 अल्लाह मुहम्मद चार यार अल्लाह मुहम्मद चार अल्लाह मुहम्मद चार यार हाजी खाजा د نور خاخه ویډیو لپاره زموږ پښتو رنګ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره نږدې بیل آیکن هم پریس کړئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوشي.